بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. دا ګلاباد ته تاسو کتلی شئ دا روډ بند دی او په روډ کې مکمل شامیانه ولګي دي. څوک چې مردان چا صدر روډ باندې سفر کوي نو په دې طرف مرازي کې په درګه کې زه درګه د مشرانو او د درګه د اوسیدونکو د درګه د مسلمانانو پښتنو ورو ایله شاباسي ورکوم چې هغوی دومره ډېر صبر کړی دی. 19 19 شل کسان پکې مړه شو او هغوی د صبر د کار واخیسته. نن كل اوچت شو 15 کال علیکم اوچت شو لومبې کل خو لاړو جیل ته انشاءالله د جیل نه به موږ انشاءالله اندر دا پرېږدي اصل دی دا راوچت شو او دې په یو سړي باندې ډس کوي. زما دې په خدای قسم یې څنګه چې جهانګیر زما دې په خدای قسم یې موږ نن راوتي وو که تاسو ورته اړ شوی زه ورته جهاد ویم دا د غریبانو مرسته وه او زه دې ټولو ته ویم چې انشاءالله تعالی هغې پورې به ناست یو چې د دې د ایسنچو صاحب خلاف اکشن واخلي او دې په دل کې زه به تر هغې ناست یم که تاسو کور ته دی نو ځئ دا هم درته ویم دوی دې دا نه ګڼي دوی د امپیګانو ته موجوده او دې منسټرانو ته سابقه چې د دې زموږ دي ته ډېر خوشحالېږي چا سره چې 15 ټوپک چې دا خلک مه مجبوروئ چې اوس ورته زه ووایم چې وارخطا شه دا کور روان کړې مې مجبوروئ. اوس یوه ګنټه پس خپل ګاډي بوځئ په کور کې چې څومره سامان دی د جارو پورې دا دې ټول کړه یو جنده کې او بیا هم درته وایم که د 15 تاریخه پورې هلک ګرفتار نه شو او دې ایسچو بدل نه کړ نو بیا به دې ته انشاءالله تعالی زه وښیم ټوله سیاسي ډلې به راغواړم او چې کوم سیاسي رانغه نو پېښه چې دا د دې غلو په دې شان ډېره خبره نه شم کولی ځکه چې ما خو تاسو ته وویل چې بیماري مې تېره کړې ده یو خبره واضحه او هغه دا کوم چې د پاره د خدای ظلم ملګرتیا مه کوئ. ستاسو هم بچي دي ستاسو هم کشران دي که تاسو سره داسې ظلم وشي نو تاسو په کور کې په آرام کښېنئ. نن د هغه میندې مور د هغه خویندې د هغې وروڼه د هغې تړنه تاو خېږي تاو د پاره د خدای د دې خلکو ازار مه اخلئ. ما هم منسټري کړې ده ما هم چیرمني کړې ده ما هم اقتدار کړی. ګرانو ملګرو په ګلاباد کې د درګې سره 400 مردان روډ مکمل بند دی او دلته خلک ابل اوس چې کوم هلک شهید کړی شوي دي پولیس والا د هغه په حق کې مظاهره ده او دا خلک په مظاهره کې شامل دي نو دلته دا روډ بند دی مکمل په دې طرف باندې سفر مه کوئ.